سلامونه ونی گهلی افغانان ورونو دا پاسه کونه میچ لګولی دا یو امریکانه طالب دی امریکانه مجاهد دی د سی ای ایجنټ او د آی ایس ای ایجنټ د دوی ورونو دا سره دروانه ګورم چې د څومره وخت نه په امریکا کې جون کوي او امریکانانو ته کار کوي یو خبره مې د دوی نوم ابيدي دی یو خبره ته کوم افغانان ورونو چې دغه شان خلک چې په امریکا کې ناس وي په افغانستان د جهاد پیتوی ورکه یا په برتانیا کې یا په استرالیا کې په نورو یورپانو ملکونو کې دا بالکل سل په سلو کې د سی ای ای د آی ایس ای ایجنټان دي زه دته یو چیلنج ورکوم ابيدي ته ابيدي اور او قاتله خاینه چې ته په امریکا کې ناس خپل بچیان دي سبق وای او زمون په ماشومان وانی په افغانستان په کابل کې د جهاد پیتوی ورکه چا غوج نه ته په جنت ته دي ته که دومره نری ته ځانته افغان وي ته ځانته مسلمان وي ته ویو چې په دې امریکا کې د سپی مرګ روا دی د پیشو مرګ روا دی نو زه به بیا وګورم چې ته د بیان ازادي ده ته څومره قهرمان یې خالي دغه دومره ویو چې په دې امریکا کې یاد راشي سپی یا پیشوګان مړ کوي یا ځناور مړ کوي چې تا د امریکایي حکومت ته پرېږدي او زه تا بل چلن یم درکوم په دې یورپ کې هټلر څومره ظلم کړی په لکاو په میلن هاو یهودان یې مړ کړي دي ماشومان سرې سپین ګیري یعنی ډېر ظلم یې کړی هغه هغې کې کوم شک نشته دی خو ته دومره ویوه چې هټلر ښه کار کړی و نو زه به بیا وګورم چې ستا د بیان څومره ازادي ده چې تا د حکومت څومره د امریکي حکومت کې څومره مابس ته ور اچوي او څومره تا بندې کوي خو ته دا خبره نشي کولی ته هغه افغانانو ته تکړی هغه بې وسه افغانانو ته چې 15 کاله تاسې په دې ګیرو باندې وغولول 15 کاله تاسې په دې پټګي باندې وغورول 15 کاله تاسې په دې جامو او په دې واسکټونو باندې وغولول ته نن دلته په امریکا کې ناست یې او ته راځې زه په افغان په هم ملت باندې په ټولو افغانانو باندې د جهاد په تور کې چې وژنې او جنت ته به ځي تا ته شرم نه درځي تا ته حیا نه درځي نه تا کې اسلامیه شته نه تا کې افغانه شته ته د یهودو نسوارو نه بتر سړی ځکه چې ته د یو عام افغان د افغانانو مرګ جایز ګڼې ته د دې سی ای ای سړی او ته هغه سړی چې دا 14 میاشتې کېږي چې امریکایان اوس وځي امریکا ته ځي تا دلته دې پیتواګانو ته زور ورکړی نو پوه شه چې ستا شاته څوک دي هغه موږ زموږ په سر په خلاص یې او د دې ویډیو در باندې ګورم افغانان ورنو بیا سره په تفصیل خبره کوم دا وپېژنئ او مجاهدینو عام مجاهدینو ته ویم او عام طالبانو ته ویم دا قسم په خدای دې چې دا هم د اسلام دشمنان دي دا هم د جهاد دشمنان دي دا هم د طالبانو دشمنان دي دا د مجاهدینو دشمنان دي دا د افغانستان دشمنان دي دا د سی ای ای ایجنټانو دا د ټرینی کړي خلک دي دلته په دې پېد بکونو کې د دوه وسو ګور چې دا سمره وښنه وسیږي دا سره پښتون سلمہ جوان تر ما 32 سال اس کوز وز بسلامستم میداد امریکا ما د امریکا بودم شما و د امریکا تشریف نه ورده بودم ما د سال 1976 مکتب د اینجا مخاندم لیسر در اینجا در امریکا خلاص کردیم در سال 1976 15 ساله بودم در امریکا آمدیم کارتر رئیس جمهور چه ده خپل وی جده پا نور لسه و شپا گوی اکی وز دوزر یو یوشتم کال دی یعنی تاسی وی اوی چه 15 کال اکی گیش دا پا امریکا کی وسی گی ده بچین با ده امریکانانو پا پانتون کی سبق وی ده بخپل ده امریکانانو پا پانتون کی سبق وی لی د چې کوم کار کړی د ټیکس بزی د امریکایانو بینک ته پاغه وانه با شراب غسل کیږي پاغه وانه با په افغانستان د کوم میزایل ور شو وی کوم بمباران شو وی د ټیکس پیسې بټول هغه ته تللی مګر د نن په امریکا کې ناس د رلی په افغانستان باندې د جهاد په تور کې زما خپل بچیان د امریکایانو په پانتول کې دي زما بچی چې د په خام مکتب کې سبق وای هغه په پیرزو نه دي افغانان ورنو د دا اس کله کې دین شي چې د خلک د بیان ورکي د حکومت پری دي د بیان کما ورکو د سباله په مابس کې پروت يم زمانه ولا کې دا جرأت لري زمانه ولا کې دا تکړای زمانه ولا کې دا خبره چې ګرځېدلې په دې دنیا کې خو خبره دارا چې پوه شي چې د شاته خلک ولاړ دي افغانان ورونو افسوس زمونږ په خپل افغانانو دي چې دا خلک ټي وي چنلونو ته راغواړي دا خلک لایپونو ته راغواړي واخدا لپاره د ټي وي چنلونو والا د تاسو ته ویم ولې داسې خاینین داسې غداران نه غواړي ښه درته معلومات دی چې دا د سی ای ای ایجنټان دي ښه درته معلومات دی چې دی دا وطن په سی ای ای باندې 15 کاله مخکې خرڅ کړی او د کرنل امام کتاب وګوري هغه همدغه وایي چې ما په 1915 کې دغسې خلک ټرینینګ کول نو د خدای لپاره افغانان ورونو ویښ شئ د دغه شان د خلکو نه دغه شان د خلکو نه لاره بیله کوي دغه شان د خلک مرا ولې لیپونو ته میرا ولې ټي وي انته زه درته په ګرنټۍ ویمه چې رده به یو خواته او بل خواته اوس هم د شرابو بوتلې پرتې وي زه په هغه عکسونو باندې خفه یمه چې د پامیر عکسونه خلکو شیر کړي
ولې چې شخصي حدود ته یا د د پاملیس کوم قصور او ګناه نه ده خو زه درته اکثر له دا خیمه چې په دې اروپا کې هغه چې د اسلام ډېرې دعوې کوي د جهاد ډېرې خبرې کوي په رب العالمین مې قسم چې هغې بچیان دومره لوپر دي دومره دا فامیل لوپر دی قسم په خدای دی که د بل افغان دومره لوپر وي دلته ما داسې مودي داسې مجاهدین لیدلي چې د هغې زوی د شرابو په نشه کې مړ شوی د خدای په لحاظ باندې افغانان ورونو دا یو قاتلین دي دا هم ما درته مخکې ذکر وکړو چې دا هم د اسلام د بدنامولو دپاره یې دلته کینولي دا د جهاد د بدنامولو دپاره یې دلته په امریکا کې کینولي د دې په دې خبرو دې نه طالب غولېږي نه دې په عام ولس نه مجاهد نه بل نه بل دا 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 ټریننګ شوي خلک دي او دا دلته کینولي دي دا غواړي چې مسلمان په مسلمان افغان په افغان باندې ووژني او د دې دا منصوبه چې دا همدغه ده دا د سی ای ای او د امریکې همدغه کار دی چې یو افغان بل افغان ووژني او د 50 کاله موږ دا کار کوو نو د دې خلکو نه لاسواره د ویډیو وګوري حکومت سکوت داد میگیره اگر نه شهادت خو باز هم جنت میری مسئله بسیار ساده است بسیار ساده است اگر آرزو همین باشه که به شهادت برسیم و جنت بریم خو نه دروازه‌اش در پالی کابل رسیده به این اساس در کابل دروازه های جنت با... یعنی چی آقای عابدی؟ یعنی اگر آدم بخواه که به شهادت خود برسانه میتونه بیا پوسته های دور کابل بجنگه خامخا اونجا مقاومت میشه و این آدم به شهادت میرسه با کی میجنگه؟ با کی میجنگه؟ با بچه های افغان افغانستان؟ با هر کسی که میجنگه منظور از این